السلام علیکم مرګرو. په دې ټیوټوریال کې به زه تاسو ته وښایم چې تاسو به فنکشن کې ملټي پیرامیټر څنګه استعمالوئ. صحیح شو. که تاسو اوسه پرې زما چینل نه وي سبسکرایب کړئ نو پلیز سبسکرایب کړئ. msmkhan دغسې نور ټیوټوریالز راوړلو لپاره. ښه راځئ چې موږ کار سټارټ کړو چې ملټي پیرامیټرز به موږ څنګه استعمالوو. صحیح شو. په یوه فنکشن کې ښه تاسو به ټولو پایله فنکشن ورکړئ او فنکشن نیم ولا ورکړئ. صحیح شو. فنکشن نیم زه ورکوم msmkhan ولا زه ورکوم. صحیح شو. او دغه ځای کې چې تاسو پیرنتیسس کې دغه ځای کې تاسو پیرامیټر ورکولی شئ. صحیح شو. نو زه ورکوم 1 او تاسو به پیرامیټر په کاما باندې سپاریټ کوئ. صحیح شو. دې طریقې سره نو دا ما سیکنډ پیرامیټر ورکړو. ټیک شو. تاسو نور پیرامیټر هم ورکولی شئ 3 خو دا پیرامیټر به تاسو په شي پیرامیټر نیم به په شي سپاریټ کوئ په کاما باندې. نور هم ورکولی شئ 4. صحیح شو. تاسو پیرامیټرز سوره خوښي امر ورکولی شئ. صحیح شو. 2 3 خو عموما خلک 4 یا 3 پیرامیټرز ورکوي خو تاسو ته سوره ضروري بیا مخکې کنه تاسو ورکولی شئ. صحیح شو. ښه نو تاسو نیم ما 1 2 3 4 هڅه ورکړه. تاسو نیم هر څه ورکولی شئ. اس ډي اف دغسې نیم هم تاسو ورکولی شئ. نیم چې تاسو څه خوښي هغه ورکولی شئ. ټیک شو. ښه زه ورکوم نیم 1 او یو 2 پیرامیټرز اخلم 2. صحیح شو. 2 پیرامیټرز ما واستل. تاسو به باډي لا راشئ. بیا فنکشن باډي کې به تاسو ورکې ډاکومنټ هم ورکړو RIT رایټ په ورکړه او پیرنتیسس په واخلم. بیا به څه وکړئ تاسو ولیکئ چې I love. ټیک شو. I love ولیکئ او بیا پلس ورکئ او پیرامیټر 1 واخلئ. ټیک شو. او بیا تاسو پلس ورکئ او بیا ولیکئ اینڈ. ټیک شو. او بیا تاسو پلس ورکئ بیا 2 او پیرامیټر چې کوم موږ نیم ورکړی 2. صحیح شو. او دغه نه بعد تاسو سیمیکالن واچوئ. ښه بیا ما تاسو ته خو دا وښودو چې تاسو په فنکشن څنګه کال کوئ. صحیح شو. نو فنکشن نیم به ولیکئ او پیرنتیسس به واچوئ. ښه بیا ګوره زه څه ورکوم. فصله زه نیم ورکوم اپل APPLE. ټیک شو. او سیکنډ دا چې سوري تاسو په ډبل کوټ واچئ ځکه چې موږ خو سټرینګ ورکوو که نه. نو APPLE به ورکئ او بیا به تاسو کاما ورکئ او بیا تاسو سټرینګ واچوئ بل او دغه ځای کې ولیکئ اورنج ORANGE اورنج ولا ورکئ. صحیح شو. نو مطلب دا دی چې دا کوم فرست پیرامیټر دی دغه به زه ویلیو پاس کم اپل او دا کوم سیکنډ پیرامیټر دی دغه به زه اورنج ویلیو پاس کم. ټیک شو. ټیک ته داسې نو دا تاسو کنټرول اس کې نو تاسو سره به دا څنګه راشي. ټیک شو. تاسو وګورئ I love apple and orange. ټیک شو. I love apple and orange. صحیح شو. دلته ما پرنټ کړي وو ایگزیکیوټ کړي مو دلته ما اپل ویلیو پاس کړه او دلته 2 نمبر ته ما اورنج ویلیو پاس کړه. صحیح شو. نو I love 1 and 2 دلته راغی. نو دا چې کوم 1 پیرامیټر دی دلته ما اپل ویلیو پاس کړه او دا بل چې کوم 2 پیرامیټر دی دلته ما اورنج ویلیو پاس کړه. نو یو ځل تاسو یو فنکشن مطلب ډیکلیئر کړئ بیا تاسو اني ټایم کال کولی شئ هر ځای کې کال کولی شئ. صحیح شو. زه دغه فنکشن بیا کال کوم. صحیح شو. msmkhan زه بیا کال کوم او پیرنتیسس ولا زه ورکوم او ډبل کوټس کې زه ورکوم بنانا. پهلینی ته څه ورکوم ویلیو ورته څه پاس کوم بنانا او بیا به تاسو کاما ورکئ او بیا نمبر 2 چې تاسو به 2 نمبر چې کوم پیرامیټر دی دلته څه ورکوئ او نیم هم 2 دی که نه نو دلته څه ویلیو پاس کوئ. دغه هم تاسو اوس بل څه ورکولی شئ. نو ما یو بنانا هغه کړه بل څه ورته هغه کړم زه به ورته پیچ ورکړم. صحیح شو. او اخر کې به تاسو څه لګوئ سیمیکالن لګوئ. ټیک شو. نو دا دغه ځای کې به زه یو کار وکړم اونلی. ښه دلته زه صرف دا لاین بریک کوم. تاسو به ویلي مې دغه HTML کې نو تاسو به دلته کې پلس ورکئ او بیا به تاسو وکئ دغه ځای کې به BR ورکئ ولا سلیش
ٹھیک شو نو دا مطلب دی چې یو پیر ما فنکشن ایگزیکیوټ شو صحیح شو کنه او بیا بس شي لاین به بریک شي د دویم فنکشن به ما ایگزیکیوټ شي بیا ټیک شو تاسو کنټرول اس کې تاسو ته پته ولګيږي ټیک شو نو دا تاسو ګورئ وانکا تو I love apple and orange I love banana and peach وانکا تو یو پایله سر کې مونږ فنکشن شو دا ایگزیکیوټ شو او بیا لاین بریک شو بیا پسې مونږ کوم بل فنکشن هغه ایگزیکیوټ شو ټیک شو پوه شو په نو ګوره دغه کې ما تاسو ته ویل ما چې کوم اپل ور کړی دی دا د 1 پیرامیټر ته ما ور کړی دی صحیح شو دا اپل شو دا ما ویلیو پاس کړه 1 ویریبل ته دا اورنج شو دا ما ویلیو پاس کړه سیکنډ ټون چې نیم ټو دی دغه پیرامیټر ته ما پاس کړه صحیح شو نو آی لو دا 1 ته ما کوم ویلیو پاس کړه دغه کې اپل او بیا اینڈ شو اینڈ خو ما لیکل دی ځکه چې ډبل کوډس کې ما چاله ټو ته ما سو ویلیو پاس کړه اورنج شو او بیا دغه سي دغه لاین بریک شو بیا ما دغه فنکشن چې یو ځل بیا کال کړو صحیح شو او بیا مش کال کړو نو دغه 1 ته ما سو ویلیو ورکړه بنانا او دغه 2 پیرامیټر ته ما سو ویلیو ورکړه پیچ ورکړه صحیح شو نو دې طریقې سره تاسو چې پیرامیټرز ته ویلیو پاس کولای شئ صحیح شو او په دې طریقې سره تاسو چې ملټي پیرامیټرز په فنکشن کې اغستای شئ ټیک شو نو زه امید لرم چې تاسو به ملټي پیرامیټرز باندې پوه شوئ تاسو به یو مطلب په یو فنکشن کې ملټي پیرامیټر څنګه اخلئ او تاسو به په دغه باندې پوه شوئ چې تاسو دغه فنکشن چې دی څو پیرا کال کولای شئ تاسو فنکشن چې دی یو پیرا تاسو فنکشن ډیکلیئر کو دا تاسو بیا هر ځای کې په پروګرام کې کال کولای شئ صحیح شو لکه فار ایگزامپل ما اوس وګوره یو پیرا ما کال کړو فنکشن صحیح شو او بیا ما بیا کال کړو فنکشن ټیک شو دغه تاسو مطلب هر ځای کې کال کولای شئ ټیک شو نو زه امید لرم چې تاسو به زده شوي او پوه شوي به او دا ټوټوریال زه په دغه ځای باندې ختموم انشاءالله ملاویږو په نیکسټ ټوټوریال کې فی الحال خدای په امان